وختونه غورزی راځي په دې کې د سشک شته هم غم او هم خادی راځي په دې کې د سشک شته او پیریان چې په انسان باندې راتلل نو تا منله پیریان چې په انسان باندې راتلل نو تا منله انسان اوس په پیری راځي په دې کې د سشک شته او يهود او نصارا د ټول په تیخته باندې زغلی يهود او نصارا د ټول په تیخته باندې زغلی کابل کې ازادي راځي په دې کې د سشک شته او چې ستا په شان ته خوله چرتوینم باور وکه چې ستا په شان ته خوله چرتوینم باور وکه دوره می په زړګی راځي په دې کې د سشک شته او رویدار ساحل چا په کې د امن نوم وانه غس هر چاله شاعری راځي په دې کې د سشک شته د مینې په خبرو تبصره به درته وکي سوکرا به شي زما د ژوند قصه به درته وکي او غزل غزل ځواني می اوس غزل نه پاتې شي ده غزل غزل ځواني می اوس غزل نه پاتې شي ده که ډیر همت یې وکړه نو ټپه به درته وکي او دا زه یم چې محکم په خپل مذهب او عقیده یم دا زه یم چې محکم په خپل مذهب او عقیده یم که بل چا ولیدلې نو سجده به درته وکي او ما مینې نه بس کړ دي اوس تپوس ته چا نه وکړه ما مینې نه بس کړ دي اوس تپوس ته چا نه وکړه قسم به درته وکي هم توبه به درته وکي او تباه به شي د ښکلو هر اندام دې پکې یاد کړ تباه به شي د ښکلو هر اندام دې پکې یاد کړ رویدار ساحله غلی شه خیره به درته وکړي.